دغه دغه فرمایي چې مفتي محمود رحمت الله له زون سره ډېر اسماعیل خان سره مخ شه اړي وژونو د دفتر ته لازمي وي د انګريز وخت په تحصیل سره وي چې مری مرخصه کړلې بیا د مسلمانۍ معاشره دې دغه درجه بندي کړې و انګريز چې دغه دمره حیثیت وي دغه دمره حیثیت وي دغه دمره په معاشره سره حیثیت وي پټول نه په اخر سے کم نہ کم حقیر نہ حقیر ذلیل نہ ذلیل درجہ د امام مسجد ته ورکړي دا چې پټول نه اعلی مرتبه ده د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زید مقدس د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زید عامی صلاۃ و معاشرہ سے دمر لوند کړی دا مسلمان سنا رہا تھا ساری دنیا سن رہی تھی مسلمان نے سنانا بند کر دیا سب کی سن رہا ہے یا پتین من نے مغل رہی سب نے اللہ بڑھائی خبریں نہ کہی یہ خبر آخرات خبریں نہ کہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا تے خبر ہے نہ کہی مخزے عزت تو نے بھی میرا کو تے کیڑی دا کتو عظیم خان بدی رحمتہ اللہ علیہ مست سے مشرون ہے تو ملگری خبر ا کولا ہے ٹنگا سے روان ہوئی ایسی بے موتا سنگت پھیرے والا ہے اللہ خبر ہو ترا کہ جو جو تم نے جی کی تو وہ نے کرے تو بولتا ہے بیا وہ جو صاحب سے سر کا دعوت اللهم رب هذه الدعوة التامة تكمل دعوة تاتا دعو روشي مخلصي عزت الله بڑائي ورن نوزي نپیغي وڑی کا بچائی و موتو گئی چھ نپیغي یہ در زڑو من اثار چاہی مخلصي در با دماغ اپنو حد سی بلی در سعادت وی کہ چاہتا ازانین ورشی مخلصي عزت یہ خلق نپاتا ہو کی سڑا ہے مشتو سے اللہ دا معافی ہو کو جگہ سے تا مشتو سے فاخر ہوگا من جس کو فرانس سے دا پا ایٹلی سے دا پا امریکی سے ریاد نیشنلیٹی ہوتا ملا اس لا ہوتا ہوتا مشکات روایت تا مخزی عزت اللہ نبی فرمی کہ کفر تو ملک سے مو امتی مسلمان آج سے کیر وخلی و آج سے استیجی دغ نظر بری مشکات روایت دا سبقر نہ پڑتی مغل عزت میں سے کرتا ہوں یہی نہ بل جاتا میں غوڑیا نہیں ہونا بل جاتا میں توجہ دو چھے دا سوئی دا سیم رہی شور آئی سیم رہی شور سڑائی ما اجلدہ و ما آقلہ و ما اذرفہ حدیث دریمی چھے خلق ہوئی چھے سو آقل والدہ سو حسلے والدہ سو بہادر سڑائی دا وليس في قلبه مثقال ذرة من الإيمان وسرى برابر إيمان من لوي خبيث إنسان ألسنتهم أهلا من السكر وقلوبهم قلوب الذئاب زبر وخزي تويتك رضا من نكاي وزريس ويترين دجيوي مخزي اللوب دي برون دي زروي نو دغه خلق نه مخزي زتنه او ماتر و هر یستل دغه نه بچ کول یو مته فکر کول الله پاک بڑای دی الله عظمت دی الله کی بریائی دا او ته مخ کول مخزي هل جزاء الاحسان الا الاحسان احسان بدلت رہی دو مخزي احسان دا مشتا کبناوالا والا احسان اللہ پاک سلی کرے گا
هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. انسان ته لوري نام نشان تذكره ده نو چا پیغندل مود تعارف روپ خلقی تا مخلوق تا انی جائل فی الارض خلیفہ اس جدول آدم ملیک و مخلوق سے اعلیٰ ترین مخلوق تا جالا پر تو بدل یہ سیدہ ہوتا اگر تعظیم اللہ دو مخلوق تا الَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَالَّذِي سَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا دولے روایت دی اغری آیتین دی مخلوق اللہ پاک آغا ذات تا کہ کل مخلوق کی تو سی تا پیدو کرا دا وہ پیدو کرا ہے نا خلی تا مسخر کرا یا دا تا بدل کرا یا دا آر شای تا بدل مسخر سر کو سلمو بدل دی تا خمو تو مخلوق عزت من اعلانا بغیوش لی زکا آر شای بغواتر نا کرا زرار بن ازور رضی اللہ تعالیٰ نو جنگ پر میدان سے کلا روم پر تیس حملہ پر سے دیکھ رہا شام علاقے سے ندائی ہوستا ہوستے اور ٹیپ کر مخزی عزت بن لے لغارو خلی لانگ ہوست غرے مرے نوے خطوا ہوئی ہوستا وہ ہوستا یہ ہوست پر ہے آج لے دم آئی موسرا یورانا ہو کا اس کی تیس سا جنگ میدان سے بہادری ہو کا وَإِلَّا شَكَوْتُكَ إِلَى النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم يَوْمَ الْقِيَامَةِ کہنی قیامت و میدون سے دے نبی علیہ السلام سے شکوا جیلا کہو مخزیز ہر شیو خبرہ مانے لگ تب اغلی غوث پہ رہتا ہوئے المخزیز با غوث کو مخزیز اتنے لے کپری میں جورو لگے تو اللہ و دے اللہ رسول جوٹ شب تو گرے جسے کہا یا اللہ پاک ومیس کو مخزیز اتنے بل چا بلن اڑے لگے اللہ پاک خلیفانہ ہوتا ہوا الانسان نا دائی زن نا یا سرگائی جوڑائی جا وزیر اللہ گیٹ کا جوڑائی جا وزیر ہم گیٹ کا جوڑائی جا سب پسود کا کار سرے پسود کا کار سرے مفتی زید العابدین رحمت اللہ علیہ فرمی جی بیرون ملک سے یو انگریز دا تاول جی مسلمان انسان کو دیرہ ترکی رو کرش پیزمی تاولا سے جی دا ہوا ترکی دے دا ہوتا ہوا غلام دے غلام چی ہم غلام بندہ دے بندہ سرا ملاو سی غلام دے غلام سرا ملاو سی دیکھو ترقی دو غلام بندہ چی دے مولا سرا ملاو سی دا ترقی دو دا ترقی دو رجی وزیر اعظم رجی مثال میں رجی دوے چی سرانگے رجی اتر میں چی ملک بچرا بھی وزیر اعظم ہوئی آپ پخپل محل سے دے خان سما سرا باورچی سرا چی دیتا پختان گئی اے سرا ملاو سی بیدادای سبو تا اخبرش روئر کئی جزو باورچی سرا ملاو سر او دا مرا موترا کیو گا دا موترا کیو گا دا موترا کیو گا سپرمائی ہوئی چی خدمت تی پورا لگی درہ دا انسان تا دا باورچی دا موترا کیو نی دا مخلوق وڑی کی وڑی کی ار نجوڑتی وڑی کی وڑی کی لکا وڑی کا وڑی کا پا میٹائی غالات کے کل ہے پا نوٹا غالات کو کل ہے پا پلاسٹکی سی بندے غالات کو کل ہے پا کلونے مختلف سائن آجل تلے بھائی وہ پگڑائی میں مخزئی سا دیکھے سے سے ترقی دے انسان چیر آنستا دو مخزئی سا نو دیکھے تا ترقی ویلا سی مختی جناب دین رحمت اللہ لے ویچے یو عربی سرا رہو نو سعودیہ سے بچی بیٹے ار آلہ یگاڑے او جیپو پس سے کروڑا اکڑا او بیگ وقت سے ویچے بے گاڑی تا رفی در تک ہو جی دا سے گڑا ہو دا سے گڑا ویچے اللہ شان ہوا کہ سراوا پابند ہے اندر دلی اقبل طرف الگاڑیا سرا مخمک سلی ویچے اللہ شان ہوا پہ اقبل طرف سیا داگا سے دول گڑا ہو ویچے موتا جی شیخ اندر ہونا یہ دو ارگرہ تول ہونے گڑا دا ویچے بلکل ماشاءاللہ آسائی گڑا داگا سے گڑا ویچے ویچے اللہ شان ہوا ایک گاڑی سے پا مخ سٹ سے سپائک سے نولو ویچے موتا جی شیخ ادیر سپائی سے نوستا پا دیم را قیمتی گاڑی سے دا سپائی آگا دے سپی زائی دا کس قیمتی آشو ویچے نا آگا دے سپی زائی دا ویچے سوی قیمتی سو آئی ویچے نا ویچے دا سپچی گے سوارلی سے گرزے دل
په جوش سے ګرځېدل، په هلیکاپټر سے ګرځېدل، په شا سوارلۍ سے ګرځېدل، په شا بنگلہ سے کښېناستل، په شا بنگلہ سے آستېدل، په عہدہ باندې کښېناستل غټه دا کامیابي نه ده، نه دا عزت ته، نه دغه سره د انسان ترقی سي. دا د څو بولو چې حقیقت دغه ده. موږ خو زه عزت بندې قرآن و حدیث ته سړی ورګوري چې قرآن مشته کوم سبق وي، حدیث مبارکه شه کوم سبق دي امت ته. سیر ته فرمیلی دي په کوم طرف باندې مشتو سي چلای، چیرې مې روانه یې سر ته وي الله جل شانه په لمه بیې چې الله سره تعلق جوړ کړي. الله جل شانه ته ور روان وسته، الله پاک موږ سے پیسیدو. الله جل شانه هر هر منټ هر هر لمحه پښتنه کوي مو بندا څرنګه دې تیرړ کای فتح فضل الامانه امانت څرنګه حفاظت کړه دا زړه دې څه پکړې دي څه بربت کړه دې کپسوله کړه دې دا په دې عزت باندې تک طرف ته سره مشت دې توجه نه سي. عجیبه عجیبه طریقې دې اصلاح دې پر نامو خو دې عزت باندې اصلاح دا غاړه طریقه دو دې نبی مهنت و نبی طریقہ خدا نہ اللہ غنش کا مقدر ہے جی سڑائی سب زر کے اسما طریقے اختیار کیا اسلام نو اسی نقصان ہو اسی خوفیہ ہے دارز جو تکا دل جو تکا دل ضرورت میں خپل حد رس ابھی وہ پدر سے مقدر کو ضرورت ہی نہ دی انتظامی امور چلول دی معاشرے سوار پدا نہ دا حدیث عظیمی ان الامیر اذا ابتغ الریبه فی الناس فقط افسد کله امیر ولګیږي مشر ولګیږي د ملک د وطن او خمیه تلاش کوي په دا دغه لپاره خوفیا نخلوته په وجه دا خپل قوم خپل امت فساد لوی فساد په څیر جوړایږي نه راخرو پایې نه راخرو پایې دې لپاره نه مخه ضرورت صحیح نه دي انتظامی امور دي سوار دې معاشرے مخه عزت باندې په توحید باندې دا چې الله جل شانه سره سړی تعلق کوي و نبی علیه الصلاۃ والسلام په ژوندونه باندې سړی ورانګي دي او د آخرت جذبه و په ایمان کا دا صحیح نه نوی دا درې صحیح نه چې چیرې لوړ به سړی وو تر سړی ځمانه تلې دي خو وی وینا مو خدا عزت مند حقیقت شو بل دی حقیقت وی بل مو خدا قرآن پوری پوری آخرت بیان ہے قرآن پوری پوری توحید بیان ہے قرآن پوری پوری رسالت بیان ہے مو خدا ایدین علاوہ مو خدا عزت مند تشان اشتا دی بلکل تکا تیرا تیار دو تکا تیرا تیارو دو دیو جنا حدیث کی تو بیشت ریمی چه کابر تکا تیرا تیارو دو روڑو این یقین دا یقین دو اس یقین چهی بر اونوش تکا نی بینستا چه یقین ہی بر اونوش تکا نی بینستا وہ پولی سرات پندے چه سرن کا دام دائی گا نا بیوی تکا تیرا تیارو سی منافقون سړی منافقون شده مشرکون و مشرکات دا ټول دا مؤمنونه و نزاغ وکړو انظرون نقت بسم النور ستو انتظار توګیه ستو انتظار توګیه چې موږ یې تاسو پرونو باندې لسی دې کا دمی نه وکړي کیل ارجعو ورا تقوم فلتم سنورا دا دنیا ته واپس لور شي رونا خواهی که نره اوڑلا سی تا دیو رونا مستا رونا های دنیو نوی روڑی دا دی نستا رونا مخده نو رونا مخده ایزت بندی دا دی زلی حاصل ہے آخرت تو خوف نکی دو حول نکی دو سی پیر جنت پا گیر سرائی نو تا نی تغل رسا دم را حیبا دم را حول نکی و دم را عجیبا حالات تی مخده ایزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک سرا لوڑ سے
کینسته یو قبر څنګه دمره وژړل وژړل چې سترګې عشقې د خورې سره ولګېدلې وی فرمیل چې مو ملګري مو رینې مو ملګري دا ځای کې وتې وی چې د مرزا ته داسې حالات مخې ته ځي چې الله په ذات مې دا کسانې چیرې وې تصور یا نه کړی دا اوله مرحله د مغل دی اوله مرحله داسې ده چې چیرې وې تصور یا نه کړی میر پلور داسې پوته سن بی بی بل بچه داده ایپوتیس لی یورون دستان خندو مجلسین داده ایپوتیس لی کبر تا بوسن تسلوڑو نن پانچه لک مجمع اولا والا شپایی کبر سر دیڑا که مجلسین نوی تلی موبایل نمبر نشتا نه تیلیفون نمبر تا جسی کو سر اوڑا دید بار ملکی تا لوڑ شی چه اوڑمائی لوڑ شی بیزدن لکی دکیر تا چار پر تیلیفونی نرکایی ریګه نامو کړی به دغه ځای ته چې ورشي څه کوي سره مونکار نه کېد چې درې می په ټول حال مهول دي د خور داسې درې داسې لکه کپڑا چې سړی درې پیدا سیلوان دي د کپڑے لګي پر پرده مونږ ولا پرده سړی په لوس داسې وایي داسې د خور درې مهول دي اے خولې نه چې راغې دي یې لو دي یې مهول دي او ولي تندر غوندې ده پینځل سل کیلومتره لري تاندر وچې یاو دې د وډرای په دې مر تانګه کې تاسو در غر وای څه کوي سره چې له سړی سوچ خو کوي مو په دې او ایمان عمل ول سړی چې دا دې مهنت کړی اسه منې کړی اختا به مو خو دې ځنه منکر نه کړنر سي بشیر او مبشر تر خو خبرې ویل کول ملایک نام کا نام مت لور مر رب کا پرشن ہونا گئی حدیث درمی کہ دس ہے تا جو سی دتا ل کا میرے سر کا چڑی بیڑی مول دی گھر وا پغر بندے لیکن دیوی جا میرے سر کا ڈیبی ل کا خیر نر چکس داونی وصلی پرمیر دی جزل مین رو کو پریمیر دی جزل مین رو کو منکار نہ بشیر مو بشیر یو بنتا سر اوگری دا خو ایمان عمال اول سڑائی دا مین رو ریو تا پدر واسد رتا جی نام کا ناو ماتی لو رو اول اس پی نو یو ہوتی سملا اول اس پی نو یو ایلس کی خیف گئی بیسک چی گئی مخلی بس محبوب ترین سڑائی چی دیو پرشتا شو سرک تاڑا جیسوی آئے چی گئی ودا سړی ودا سم خپل ځای ته ځي حاصل پورې ځي وایي دا څنګه طریقه ما پروتوکول وته ویلوري او کډیون وته ویلوري حاصل ما ایګون ته ویلوري ایزړې مونږ لکه ټول هچي ایزونه مونږ ویلوري او کاني مخه ځای ته ځي لاره مې دا وځه یو شر الناس یوم القیامت علی ثلاثه اصناف حدیث کریمی کہ خلق په درې طریقې الله په حشر میدان کې جمع کوي حشر میدان ډېر خوفناک دی مخزه چې رسول الله څنګه سپلی وای سپلی چې مخزه یې ځکه دا اوز نه وی خبره وی خبره یا ایت هل اجسام البالیا و ازام النخرا والاجزاء المنتشرا اودی کما کن دا اوز وی بزه مخزه بلیوی نه چې بانسریه دو بچه دی ویمو یا آیتو حل اجسام البالیا او زڑے زڑے ریزی دلیه اڈیگ دیه جسمه او منتشر اعضا یا سرا گرشیه او در ریزی اس دیالا پا مخش میرا حشر نرچی که دی مخزی زدنه سینفن یمشون علا وجودهن قیل یا رسول اللہ کیف یمشون علی وجوههم زنا وی دست خلق روانی مخلی عزت سنگی اللہ میں دعو سکی کہ دسے وی بہت بھی سار وی لونی سار پکونت وی روانی دا دق دینا مخلی عزت میں مستو دے بانی لگا غیر دے سام میدون سمر زرہ کلومیٹر مزان دا و در دروانی استڑی وانی مخلی عزت پیمان کا یو منٹ یا سکو درے دا بل حال وی
مخفعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. قرآن يتينا شو مقنعي ويتاقسي شخوة ودرج بلوك لا يرتد إليهم طرف زلط ونظر دون بخل هذا شخوة غريب وأفئدتهم هواء وزرينا بودا وشوي بحواء عقل وشار ما جاي بودا تدوي جمع كيزي حصر ما يدون تبقى حصر ما يدون سمو خلزي ذات نفس نفس يا بدا ورئي علم دا حفظاتو كو علم دا حفظاتو كو علا دا سونا بودا علا دا ريو دا بودا ورئي و قرآن پاک سمو خلزي ذات نفس سڑای نسلو تبوري و تلاوات احتمام کئی بیده خلی سرائی نیتی دا چه دا قیامت سمرا باجی باجی با الفاظ خلی بیان کرده دا خلی دا اولی کی زندر چه سمرا دا اکتو چار راسا هموی آورد دیکلو به امرو دا دیدن نا سالیر بند سلورا و مختلف ممینه دی قیامت سمرا احتمام سر اللہ بیان کرده دا و سمرا میرو یر کرد اللہ غفور رحیم دا اللہ کریم دا اللہ خلق و نند دا خبر اللہ پاک کو مخش پیسی جاج تا اور نوز خطا سامے کی رغیا سام کو موبائل یا بان کو جاج تا پیسی دو اپنے لئے راڈو ایسا حال لی تران ناسا سکارا وما هم بے سکارا ولیکن عذاب اللہ شدید دا مخلی ذتنی کی امر شاہ اللہ پاک کو مخش پیسی ہوئی اے دے قرآن مخطاب خلق پہ تو اوی نے چھے پہ نشاہ سے دی خون نشاہ وی نوی مفاصلین لکی اپنے کثیر رحمت اللہ لے وی جدا سا وی لکا دے وزے زائی یا دے آلے زائی چھے دا اڑمی اور اس پہ ادو سی وہ دک سے دیرہ چستی وی دائی غریب در دل کسس کائی وکسے سے دیم را قوات میں جیا رانی سی جیا در ری بیانا سی اسے حال ہوئی اسے حال ہوئی کیف تلقانی سرنگ میں مزرا ملاقات کرے کیف تحفظ الامانہ